عرفات ورځ څه ناشنا ورځ الله رب العزت موږ ته نصیب کړې ده. د عرفات د ورځې ډېر زیات فضایل دي. زه په دې مختصر وخت کې به د هغې څه فضایل بیان کړم، خو یو څه واوره په تادۍ کې. د عرفات ورځ هغه ورځ ده چې الله رب العزت په دغه ورځ دین پوره کړی دی. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. دا آیت الله رب العزت په دغه د عرفات په ورځ نازل کړی دی. د عرفات ورځ هغه ورځ ده چې دا د اختر ورځ ده د هغه چا دپاره چې څوک هلته ولاړي. د عرفات ورځ هغه ورځ ده چې په دې باندې الله قسم خوړلی دی، والیوم الموعود وشاهد ومشهود. ابو هريره رضی الله عنه روایت ته امام ترمذی راوړی دی. هغه به وی دا مشهود چې دی دا یوم عرفه ده. هغه به وی دا مشهود دا یوم عرفه ده. دا هغه ورځ ده چې په دې ورځ الله رب العزت حدیث کې راځي، د عایشه رضی الله عنها روایت ته په صحیح مسلم کې د رسول صلی الله علیه وسلم وی د عرفات په ورځ چې الله رب العزت څومره بندگان د اور نه ازادوي، دومره به بله یو ورځ کې هم نه ازادوي. او الله رب العزت د دغه بندگانو تذکره د چې حج له تلي دې حاجیانو تذکره په اسمانونو کې کوي. دغه ورځ د اور نه د ازادېدو ورځ ده. یو غټ فضیلت د دغه ورځې دا دی چې حدیث کې راځي د ابو قتاده رضی الله عنه روایت دی په صحیح مسلم کې دی چې چا په دې ورځ روژه ونیوه نو الله رب العزت د ده نه د 2 کالو ګناهونه ریجوي، یو د تیر شوي کال یو د راتلونکي کال. څومره معمولي عمل دی، وړوکی عمل دی. د یو ورځې روژه څه عمل دی خو اجر یې څومره زیات دی. دا روژه دنه ضایع نه شي، دا روژه تاسو نه ضایع نه شي. که هغه 9 تاریخ د دې میاشتې دی، که هغه د هفتې د ورځې سره برابرېږي او که هغه بله ورځ ده، د دې ورځې دا روژه تاسو نه ضایع نه شي. د یوې ورځې روژه د هغې د لاسه الله رب العزت تا ته د 2 کالو ګناهونه بخي پاتې نه شي. په خپله هم روژه ونیسه، خپل کور والا ته هم ترغیب ورکړه، ځان سره روژه ماتې له کسان هم راوله چې الله رب العزت ته له ثوابونه درکړي او دعاګانې پکې ډېرې وغواړي. دا د دعاګانو د قبلېدو ورځ ده. الله رب العزت دې موږ له طاقت راکړي چې په دغه ورځ روژه ونیسو او الله رب العزت دې زموږ ټولو ګناهونه وبخي.